چې دا سړی په دومره لوی مقام باندې بهر راغی او بیا په دروازه کې جک روان دی او بیا دننه ناراضي او بیا دی بهر اوزي، دا د څومره لوی مقام دی. د دې خو حالات بدل دي، په کوم حالات کې راغله. نو علماء لیکلي دي چې شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه مریدان چې کوم بار وتله هغه حیران شو چې اوس دې کې مشر شیخ کم دی زمونږه هم چراغ دا حالات په بیانول او جړلیا. مریدان عجیب خلق وي، د ټولو دا سوچ دی چې اوس د حضرت نسوک تپوسو کی چې حضرت بیانو کی چې دا سو وجدا چې دا دومره لوی مقام او برکت ورته حاصل شو. تپوسو کوم نه کوي. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه ته پته ولګیدا چې د ټولو مریدانو په سوچ او فکر وي. ورته بچیانو تاسو ته څه پته لګي دا کم کس چې بهر ولاړو دا سوګو د څه عمل کړو؟ وې څه عمل کړو؟ وې دا هغه کس دی د دې یو بوډۍ مور دا او بوډا پلار دی، دی به شراب سکل سبه سکل د به شراب سکل او دا بوډۍ مور او دا بوډا پلار دا دواړه به د په غم کې جړلو چې خدای پاک زمون خو یو زوی دی او هغه بدبختم په دې عمل مبتلا دی. نو دې لپاره به دعاګانې غوښتلې. یو ورځ دا زوی راغی او د پلار او مور ته ویل چې پلار او مور مال داسې دعا وغواړي چې ما ته شراب ویړیا ملاو شي، اسانه ملاو شي. تاسو هم دا وایي چې خدای توبه ته مخه کې او توبه ته مخه کې. پلار او مور خو عجیب سوچ وی کنه. هغه لا په جړا شو چې یا الله دا خدای زمونږ یو میوه د الله د میوه خوند خو بداوي چې د دې زمون خدمت کوله. خدای خدمت هم نه غواړو، یا الله د دې بد عملۍ نه توجه بل طرف ته واړي. خدایا هغه دې فکر کېو. بل شپه دې راغی دا مورې جړل دا بیګا شپه باندې بچانو دا راغی په دروازه را دننه شو مورې جړل او دې سره یو مزیدار طعام دې پلاس کې ور سره د شراب بوتل دې پلاس کې. کله چې مور ته مخامخ شو مور ته وی ای زما ګرانی مورې و زما محترم مورې ته په ما باندې جاړي که په ځان جاړي. مور ورته وفرمایل ای بچوړیا زما دې پر رب ذل جلال قسم وی چې بیګامې ټول شپه الله ته جړلې دي بیلاس برکواز کې یا رب العالمین یا الله کتا د مکی مکرمی مشرکان معاف کړل. یا الله چاچ بوتانو ته سجدي لګولې یا الله تا هغه خلق د جنت سردارانو ګرځول. یا رب العالمین تا که د عمر فاروق زړه په اسلام باندې منور کولې شو. یا رب العالمین نن دا عمر فاروق په خاطر باندې یا الله زما د بچی خدای سینا خپل اولیاء کی سینې شمار کا. دعای په چغو باندې کولا بچی ته سوچ راغی ورته وی اګرانې مورې دا طعام می تا ترا وړې دی زه خپل خرمانا مورې دا طعام والا بوتل ډډې تکي خودلو. مور ورته وی اے بچړیا سیو باندې چاړه کی خودلا ورته وی اے بچړیا زبدر تسیو سپین کما زبدر تمزیدار ټک ټک کما. به مور ورته وی بچی ادا والا بچے ورته وی ګرانې مورې یو ډکره تخلیتا کا بل بزخلیتا کما. دی دعا غواړي یا رب العالمین خدای کده دنیا می و ما تر وړلې شي نه یا رب العالمین ته د اخرت می وراته وګرځوا. په مخه لاس راخ کولو د جړه دعا وا بچي جذبات کراغه بوتل راواغستلو درشل باندې اوښتلو دړي وړي لاړو. مور ته وې اګرانې مورې زما د په هغه رب قسم وي چې کوم رب ته تشفو ور زما د پاره جاړي زب نور شراب نسکما. مور ته وې ای زما ګرانې مورې مال د توبې چلو خایا ز توبه وباسما. مور ورته وې اے ګران بچیا اے زما ګران زویا زبس چل درته خیمه خلار شه شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه تعالی شاه د زمانی غوث تعالی شاه د زمانی ولی تعالی شاه نو دا مور را اولی ګلو
مور اللہ رب العالمین تلاس پر تکوچ یا اللہ خدای تمام علاقہ کی زمازوی مشہور ہے ارچا پخل باندی دا خبر دا چی دا شرابی دے خو یا رب العالمین ما دا ولی دربار تا اولی گلو دا علاج دا پارا میں اولی گلو یا اللہ دا روح علاج او فرمایا اے بچیانو دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ دخلی قول مبارک تے اے بچیانو واللہ العظیم چہ دی کسنا دا مور دعا مخکرنا کول ورا روانوا دا مور دعا رنا کولا وغا مخکرا روانوا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ وی کشپو بچیانو پتا سے شپوا خواغی تا دا مور دعا رنا جوڑا کڑوا پا آغی رنا باندے راغے او چی کل را روان دینو پلا رکی مور دخلین دا الفاظ اوری دلیو ولی من خاف مقام ربی جنتان دا الفاظ اوری دلیو چی کم انسان دا گنانا بعد اللہ تا اجاری دا اللہ نہ خوف ازر تراشی اللہ جل جلالہ ہوئی یو جنت ورکم دا دو باغون خاون بوی نو اللہ جل جلالہ تے دا الفاظ ویل او جلل بی اوخ کے بیرا روانے وی دی پا جلال او جذباتو کیو دا دی دا شنڈونا ٹک دا چی دا مخ کے شراب و زگونو بتا سے پی سوچ کرے لیکن دا دا جڑا دا توبی جڑاوا دا دا توبی زگونو اللہ جل جلالہ تاسے تا اخودلو چی پا صدق دل سرائی دا زرن توبہ اویستلا اگر چی دا عمر شرابیو لیکن اللہ جل جلالہ پا صف دا مجلس تا اولیاؤ کے تے اللہ پا سکنڈ واحدہ کی تینا اللہ ولید زمانے اگرزولو عزیزانو ہر گناہ بعد اللہ رب العالمین تا جڑا پکار دا فریاد پکار دے او فریاد او جڑا کے خون دیر زید تے عزیزانو